ګرانو ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به اوسئ. بیا هم د درېیم درس د لغاتونو برخې ته ښه راغلاست. لومړی لغت ایلین ملګرو فضایي مخلوق ته وایي، د بل نړۍ خلکو ته وایي چې دلته موږ منظور یې څخه فضایي مخلوق یا فضایي خلک دي. د ایلین کیم ان پیس، یعنی هغه ایلین چې ده یا فضایي مخلوق چې ده سوله وکړه یا روغه جوړه وکړه. د ایلین فضایي مخلوق یا دغه چې د ایلین چې ده کیم ان پیس سوله وکړه یا روغه جوړه وکړه. نو ایلین په معنا د فضایي مخلوق یا هم د بلې نړۍ مخلوق یا خلکو ته ویل کېږي. بل لغت امانګ په معنا د منځ کې، په مابینځ کې. There was a red apple among the green ones، یعنی د شنو مڼو په منځ کې یو دانه سره مڼه ده. There was هلته ده a red apple، یو سره مڼه among the green ones، د شنو په منځ کې. نو among په معنا د منځ. بل لغت چارت په معنا د جدول یا هم کوم ګراف چې ده هغې ته موږ وایو. We used a chart to see how we had improved. موږ یو چارت وکتو تر څو دا وګورو چې موږ مثال موږ څومره پرمختګ کړی، څومره ترقي مو کړې ده. We use موږ استعمال کړی یا موږ وکتو a chart to see، چې یو جدول یا هم ګراف چې دا ووینو چې موږ see how we had improved، چې څومره موږ ترقي یا پرمختګ هم کړی. نو چارت په معنا د دیاګرام ده یا ګراف ده یا هم یو جدول ده. کلاود په معنا د وریځې یا هم واوره دي دوستانو، که موږ پښتو کې ورته واوره وایو چې په اسمان کې وي سپینې، که نه. The sky was filled with white clouds، یعنی اسمان چې ده له سپینې وریځو یا هم واورو څخه ډک ده. The sky، د اسمان چې ده was filled، ډک ده with white clouds، له سپینو واورو یا وریځو څخه. نو کلاود په معنا د وریځو یا واورو څخه. comprehend په معنا د پوهېدلو. comprehend معنا د پوهېدل یا مطلب ورڅخه اخیستل. Henry could not comprehend the message، هنري ونشو کولی چې په مسیج باندې پوه شي. هنري ونشو کولی comprehend چې پوه شي د مسیج په مسیج باندې. نو comprehend په معنا د پوهېدلو یا هم مطلب ورڅخه اخیستلو ده. describe په معنا د تشریح کولو یا هم وضاحت ورکولو ده، چې شي کې وضاحت ورکوي یا تشریح کوي. They described their tree as colorful with gold ribbon and star. هغوی تشریح کوي، وضاحت ورکو هغه خپله ونه کومه ونه چې وه چې د رنګینه ونه چې هغه د طلایي پټو او ستورو په واسطه باندې پوښه شوې وه، یا مثال د خبرې رنګینه شوې وه. They describe تشریح کوي، وضاحت ورکو their tree د ونې په باره کې as colorful with، چې رنګینه شوې ده په ګولډ ریبون طلایي پټۍ باندې، ان سټار او په ستورو باندې. نو ډسکرایب معنا د تشریح کول یا وضاحت ورکول دی. بل لغت چې ده په معنا د ایور یا د تل لپاره یا د همیش لپاره. Going skiing last winter was the most fun I ever had. یعنی تیر ژمی چې کوم سکاینګ کړی وو زما لپاره تر ټول یا د همیش لپاره یا د تل لپاره ډېره ښه او ډېره سرګرم کوونکې وه یا ډېر ساعت مو تېر شو پکې، که نه. نو going skiing last winter، تیر ژمی چې کوم سکاینګ کړی وو یا سکای لوبه ده، was the most fun، ډېر سرګرم کوونکې وه یا ډېره ساعت تېروونکې وه. I have ever had، یعنی تر اوسه پورې چې ما لیدلې وه یا ما په ژوند کې تر ټولو ښه وه. نو ایور په معنا د همیشه یا تل لپاره. بل لغت چې دغه fail یعنی ناکامه کېدل یا پاتې کېدل. Since he failed to get the job he was sad، یعنی دغه وخت پورې چې هغه ونشو کولی چې وظیفه ترلاسه کړي، خواشینی ده او یا هم خفه ده. Since he failed، له هغه وخته چې هغه ناکامه شوی یا پاتې راغلی، to get the job چې وظیفه لاسته راوړي یا وظیفه پیدا کړي، he was sad، هغه چې ده خفه ده. نو fail په معنا د خفه یا هم خفګان یا هم خفه اوسېدل ته وایي. friendly دوستانه، یو شی دوستانه. The friendly animal came up to the girl، یا هغه دوستانه یا ملګري دوستانه انیمال حیوانات چې دي خجلګۍ ته راغله. The friendly animals، هغه دوستانه یا ملګري
حیوانات چې دي came up to the girl هغې جلکې ته راغلل. نو friendly په معنا دوستانه یا ملګري کوونکي. grade درجې ته وایي. grade I managed to get good grade on my report card. یعنی ما د اداره کو یا مثال د خبرې دغه مې منظم کړو چې یو ښه درجه په ریپورټ کارت کې ترلاسه کړم. I managed to get ما د اداره کو یا منظم مې کړو to get چې لاسته راوړم good grade یو ښه درجه on my report card په ریپورټ کارت کې ما په ریپورټ کارت کې. نو grade درجه یا هم یو درجه په کلاس کې هر شي کې سوي درجه دی ته موږ وایو. instead معنا د په ځای یا په بدل کې یو شی بدل کې چې یو بل شی وکړي دې ته instead موږ وایو. instead he ate the carrot instead of the ice cream. هغه سړی یا شخص د آیسکریم په ځای باندې ګازره وخوړه. he ate هغه وخوړله the carrot ګازره instead of په ځای دی آیسکریم. نو instead په معنا د په ځای یا بدل کې. library په معنا د کتابخانې ده. The library at school is full of books. د مکتب کې چې کومه کتابخانه ده له کتابو څخه ډکه ده. The library کتابخانه at the school په مکتب کې is full ډکه ده of books له کتابو څخه. نو library په معنا د کتابو ده. planet سیارې ته وایي. لکه موږ مثال د خبرې مریخ خو دا سیارې دغه ته planet موږ هغې ته وایي. planet Saturn is the planet with the ring around it. زحل یو سیاره ده چې په خپل شاوخوا کې یو کړی لري. سټورن خو پیژنئ زحل د سټورن چې د خپل د زحل په معنا ده. زحل خو تاسو خپل پیژنئ په جغرافیه کې به ویلي وي. Saturn is the planet. Saturn چې دا یو سیاره ده with the ring around it چې په خپل شاوخوا کې یو کړی لري. نو planet په معنا د سیارې. report Karen had trouble writing her report. یعنی کارن چې ده مشکلات سره مخ ده چې خپل ریپورټ ولیکي. Karen had trouble یعنی کارن چې ده مشکلات لري writing her report چې خپل ریپورټ ولیکي. نو ریپورټ په معنا د گزارش یا هم یو څه باره گزارش یا معلومات ورکول. several په معنا د زیات یا ډیر. He had to read several books for class. هغه مجبوره ده چې د خپل کلاس یا سیم لپاره زیات کتابونه ولولي. هغه مجبوره ده to read ولولي several books زیات کتابونه for class د سیم لپاره. solve په معنا د حل کولو ده یا مشکلات حل کول یا شی مثال خبرې حل کول. All the students could easily solve the math problem. یعنی ټول شاګردان کولی شي په اسانۍ سره د ریاضي مشکلات حل کړي. All the students ټول شاګردان could easily کولی شي په اسانۍ solve the math problem په اسانۍ سره د حل کړي د ریاضي مشکلات. suddenly ناڅاپي یا ناخبره. I was suddenly surprised by the cake my friend brought me. یعنی زه په ناڅاپي ډول سره ډیر سرپرایز ډیر هیجان شوم په هغه باندې چې په کیک باندې چې زما ملګري راوړ. I was suddenly زه په ناڅاپي یا خبره ډول سرپرایز په د کیک په کیک باندې my friends brought me چې زما ملګري ماته راوړی وو. نو suddenly په معنا د ناڅاپي یا څوک نه خبره اوسېدل ته ویل کېږي. suddenly ناڅاپي. suppose ګمان کول یا څوک موږ وایي چې مثلا ګمان کول داسې که نه یو څه حقیقت نه لري خو ګمان کول دې ته وایي suppose. I suppose I should go home now. یعنی زه فکر کوم یا ګمان کوم چې زه باید کور ته لاړ شم اوس. I suppose زه فکر کوم یا ګمان کوم I should go چې باید لاړ شم home now کور ته اوس. نو suppose معنا دی ګمان کول یا خیال کول. universe بل چې دا universe په معنا دی نړۍ یا هم جهان ده. universe The universe is so large that it cannot be measured. یعنی نړۍ یا جهان چې دا ډیر غټ ده او موږ نشو کولی چې دا اندازه کړو. د universe نړۍ یا جهان چې دا is so large ډیر غټ ده that it cannot چې دا موږ نشو کولی be measured اندازه کړو یا اندازه شي چې نشي کولی موږ اندازه یې کړو. view کتلو ته وایي. Michael liked to view himself in the mirror. یعنی مایک دا خوښوي چې په هنداره کې خپل ځان ته وګوري. Michael
مایکل چې ته لایک ټو ویو خوښوي چې وګوري himself خپل ځان in the mirror په آینه کې یا هنداره کې. نو ویو په معنا د کتلو یا هم مشاهده کولو ته وایي. دوستانو دا و د دریم درس د لغاتونو برخه. ډېره بښنې سره چې درس لږ وځنډېده. ما ویلې چې لږ مشکلات د هغې په خاطر باندې اوس هم ولا داسې په کرایي ورته ناست نه یم درس ته، بس همداسې یو ځای کې کېناستم چې د دې لپاره د درس خزانه سي او خدای دې وکړي چې تاسو ته بس د خوښې وړ څه مشکلات وو پکې بښنه کوئ. راته ومې چې داسې ارامۍ سره ورته ناست نه یم، بس چېرته مې دلته فرصت پیدا کړو درس مې درته درکړ. د داستان برخې ته مو بیا له خیره سره ډېر ځله په فعلا لپاره ښه وخت.